خواږه دې دومره دي د شاتو په مثال سړیه، خواږه دې دومره دي د شاتو په مثال سړیه، شعر دې ښایسته کړ راته نور هم د کمال سړیه. خواږه دې دومره دي د شاتو په مثال سړیه، شعر دې ښایسته کړ راته نور هم د کمال سړیه. او جادو خو تا سترګو کې راوړو چې بې خوبه دې کم، تا ماته کړی و د کوم بنګالي خیال سړیه. جادو خو تا سترګو کې راوړو چې بې خوبه دې کم، تا ماته کړی و د کوم بنګالي خیال سړیه. سمانه بیرته تلل خو سم را سره تم شه کنه، سمانه بیرته تلل خو سم را سره تم شه کنه، سمانه نښه د لاس سمانه رومال سړیه. یو نظم وایم: د سرو وینو انقلابه، د سرو وینو انقلابه، د سلګو مازدیګریه، تا کې لار پیدا کومه دی اوده اوده پښتون ته یو جنت را جوړومه، یو جهان را جوړومه. پښتنو که زما مل شوې دا جنت په ستاسو هم وي، دا جنت په زما هم وي. دا جنت به دا ټک نه تر کابل پورې جنت وي، دا جنت په محبت وي، دې جنت کې به الفت وي، دې جنت کې به د هر پښتون عظمت وي. دا چې اوس څنګه ګلشن دی نه به دا ګلشن تالا وي، نه پردي به خدایان وي، نه پردي به واکداران وي. د بېلتون چپو وهل به د وفا سندرې وایي، د سبا سندرې وایي. بلبلان به مشرک وي چې د ستا سندرې وایي. د ملنګ کچکول به پاک وي، د رباب پاکې نغمې به وي د امن هر کلیله. د جنت لار کې ولاړې نه به میندې کونډې کېږي، نه به خویندې بوره کېږي. د شهید د قبر سر ته پیغلې کله به جړېږي، خو افسوس چې باچا خانه ژاړم ځکه خوشحال خانه. ابدالي ستا په مزار کې د غیرت ډیوې مړې شوې، عجب خانه ستا دره کې د خاطر شعرونه نشته. د اجمل د غیرت چغه د غفلت په خوب بوده ده. خو افسوس چې باچا خانه د وزیر صاحب ژاړم ځکه خوشحال خانه. ابدالي ستا په مزار کې د غیرت ډیوې مړې شوې، عجب خانه ستا دره کې د خاطر شعرونه نشته. د اجمل د غیرت چغه د غفلت په خوب بوده ده. غني خانه ترانه دي د پردی خولګۍ ناورم، د شیرشاه سوري د توري شړنګ په نورو غوږو اورم. چارسدې د ستا صادر خو د بدرنګ سړي تاویږي، ثوابې ستا په پټکي کې ول هم نشته، خوند هم نشته. پېښوره ستا په غۍ کې د اغیار روخپې ګډېږي، پښتنو ستاسو وعدې خو په اټک باندې ماتېږي. پښتنو ستاسو وعدې خو په اټک باندې ماتېږي، خو په اسم به محبوب جانه یو جهان به جوړومه، یو جنت پر جوړومه د کابل نه تر اټکه. دا جنت په ستاسو هم وي، دا جنت په زما هم ډېره